نه کفن تړم د امیر ته تاسو پورې انصاف نه ورشي زما د کشان چې و هم د کشان به ګرځم چې بیا نه ملاویږي نو بیا دې موږ د کی پی کی ګورنمنت یو داسې موکرا کی نو ان شاء الله د کی پی کی هر پولیس نه زپخ بل پرتګو باسم چې پرتګو बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कदरमंदो कतुन को पख्तनो डेरो इज्जतमंदो संगे इस्तास तो पता था कि सोशल मीडिया बांधे या खबर आड़ी अति जरावान दाव डेर गर्दिश के इधर सोशल मीडिया बांधे आगा दामिरी तहकाल बार की जहाँ कम यो सोशल मीडिया बांधे पलायो बांधे रागला वो दनशी पहला तो क्यों हागा आगा खबरी कड़ी दहागी सजा हागत मिलाओ शुला خود هغه نه علاوه بیا یو ډیر داسې د پښتون نه علاوه د اسلام نه علاوه چې ته یې زیات د شرم کاری وکړل او هغه زما د وردی محافظ زما محافظ زما چې کم د حفاظت لپاره هغه وردی اچولې ده هغه راضی او زما بي عزتي کوي نو زه عزت او زه حفاظت چا نه غواړم ما سره ضرور ولاړ دی داسې دا ټول ایجوکیټډ کسان نه وتلې دي ما سره دا کم ورور ولاړ دی دا د پی ایچ ډی سټوډنټ دی کچري مونږ ته انصاف ملاو نو شو کچري مونږ سره داسې خلق نو ودري کی زمونږ محافظ نو ودري کی نو دا ایجوکیټډ کسان دا تعلیم یافته دا د ویډیو سټو چې کم سټوډنټان دا ټول لازم داسې د شتګرد بجوړي کی مونږ د اعلی چارواکو نه مونږ د حکومت د ټول هغه چارواکو نه مطالبه کوو چې مهرباني وکړي هر وخت مونږ د احتجاجونو نه کوو ولی قانون د څه د پاره دی ولی زما عدالت د څه د پاره دی چې مونږ به هر ورځ راوځو مونږ به احتجاجونه کوو ضرور سره خبرې کوم مهرباني وکړئ السلام علیکم وعلیکم السلام بای جان دا کم حالات چې شروع دي تاسو راوتلی یې مونږ ټول او ټول پښتانه راوتلی دي څه مطالبه کوي په څه وجه باندې راوتلی یې دي خلکو ته لګوازی کوي زمونږ دا مطالبه ده چې دا پولیس دې موتل نه برخاست کړل شي بل خبر ده چې پولیس نه برخاست کړل شي امیر تاکالی سره بس کیږي دا خو اه کیری ته باشو اگر چې کله تانه ته بوتلو اگر نه چاده پښتنه کړی چې ای بچی تا ته څه مسله ده تا ولې دا کنزل کړی دی پولیس تا سره زیاتې شه بیره نور څه شوی دی اغه نه پس خپل ورته خپل یو بیان کړو چې زه ان امپلویمنت په جما دا کړی دی اغه نه پس باغت یو عدالتي کاروي کړي وا کدا سزاګانې او دا پرتو مثال پتاو کې عام شي نو دا خو به عدالتونه ختم کړي کې پکې ګورنمنت ختم شي دین له اوس دا ما کدی دا کارونه کوي نو بیا به زمونږ وند کې یو تر پاسي په لارو کې سوګي او پولیس نه پټمانچه باندې دزو چتی او غیبیږي وا زخپل د پی ایچ سټوډنټ ما ما پس زخپل په سر باندې کفن تړم د امیر ته تاسو پورې انصاف نه ملو شوی زما د کشان چې و هم د کشان به ګرځم چې بیا نه ملاویږي نو بیا دې موږ د کی پی کی ګورنمنت یو داسې موکرا کی نو ان شاء الله د کی پی کی هر پولیس نه زخپل پرتګو باسم چې پرتګو است جرم نه لري چې پرتګو است دا سزا ده د کنزلو نو ټیک ده پولیس والا هر چاته کنزلې کوي نو بیا به موږ هم داسې یو پولیس هر پولیس والا نه پرتګو باسم آیا د پاکستان پاین کې د کنزلو سزا سي یو د فشتا د کنزلو په خلاف داسې یو عدالت سره په عدالت کې اخیره لپاره سزا وي نه د کنزلو په خلاف داسې د فنیشته ک بیا هم د فوی نه 107 د فره 107 کې ته د نکول شي او 107 کې دانش چې تبه کس نه پرتګو باسي 107 کې دانش چې مقصد تبه ال تبه فیصله به تبه تاړه کې اوکي نو 107 کې به د نکړو عدالت کې چې بیا عدالت کې سو اغي فیصله کول اغي فیصله کړو کټانو کې فیصله شروع شند د 300 د هر څه فیصله کیږي داسې مزونه نه پاسي بس پولیس والا بولی او تخیبی کی با امیر تن صاحب ملونه شي کی نو غنداسي بکی هر سړی برازي د پولیس والا بډه زباسي او غیبی کی با اخیری مطالبه اخیری نارسته تاسو صدا اخیری نارسته زمون غندار چې ډېر موتل شي او آینده داسې ونه کړل شي او امیر تا کالی دا داغه د کیری له سغم کړل شي ولا کیری تباشو هغه دوه بیره د خودکشي هم کړې هغه دوه بیره خودکشي کړې دا او مشران ریسار کړي دا کیری تباو برباد شو نو ګورنمنت دی هغه هم ستحفظ ورکی او دین علاوه دا پولیس هم موتل نه برخاست کړل شي صحیح شو ډیره زیاته مهرباني د ضرور خبره تاسو اوریدلې د کنزولو سزا چې بربندول شي جامع وستل شي د جامو د وستل او بیا سزا وي د پولیس لا د چارواکو لا کم چې پدې کې ملوث وو د هغه بیا سزا وي
چې د کنزلو سزا هغه دومره غټه سزا ورکړه له چې د هغه نه جامع وشتلې ټول دنیا ته یو شرم بولو جامع د وشتلو بو سزا وي دا وای چې معطل نه د برخاست کولای شي بالکل په کار مونږ داسې ده ټول پولیس باندې مونږ بلیم نه لګو په هغه خلکو باندې مونږ تنقید کوو په هغه خلکو باندې مونږ اعتراض کوو کم چې دغه کار کوي चला तेरा जाता मेहरबानी।